السلام علیکم ګرانو کتونکو، نن راځو د خیره سره یو کمپیوټر بیل جوړو په وین ورډز کې. په وین ورډ کې به یو کمپیوټر بیل څنګه موږ تاسو کولی شو چې جوړ کړو. نو پیج به خلاص کړو، رابوسو د خیره سره پیج لیاوټ ته. پیج لیاوټ کې به سایز ته راسو، مور پیج سایز ته به کلیک وکړو. دلته به پیج ته سایز ورکړو، وایډ به کړو 5 اور هایډ به کړو 7.5. اوکې به او دغه رقم مارجن ته به راسو. په مارجن کې به مور مارجن ته راسي، دا به ورکو 0.2 اوکې به 0.2 چې اوکې مې کوي. بیا به راسو د خیر سره ډیزاین ته. په ډیزاین کې به پیج کلر ته راسو اور افیکټ فیل افیکټ دې ته به راسو. ټیکسچر ګور دلته چې موږ ټیکسچر ډیزاین هم لرو، ډېر مختلفه قسمونه دي. ګوره موږ کولی شو چې دلته هم یو ټیکسچر تاسې راواخلئ، کلر پر اپلای کوئ. اوس موږ تاسو راځو د خیر سره نن دا یو کلر دی، دا پر اپلای کړو. انسرټ ته به راسو، په انسرټ کې به شپ ته راسو، یو شپ به اپلای کړو. دلته شپ مې راواخلئ، دا د ډیزاین مې کوي. خیر سره رابسو ایډیټ پوینټ ته به راسئ. چېرته به راسئ؟ یار باندې سایز ورکړو دې ته. دغه لاک ایکسپټ روټیشن پر دا باندې به یو وار کلیک وکړو، دا به لاک. وایډ دی 5 سو 5 اوکې به کړو. نو رابسو د خیر سره ایډیټ پوینټ ته به راسو. چېرته به راسو؟ ایډیټ پوینټ ته. ایډیټ پوینټ چې څنګه کلیک وکړئ، پر دا پوینټ باندې به کلیک وکړئ، رایټ کلیک به وکړئ، ډیلیټ پوینټ به وکړئ. صحیح، دا پوینټ به ډیلیټ کړو. بیا به دلته کلیک وکړئ پر دا پوینټ باندې، دې ته به داسې څه سایز ورکړو. صحیح شو. بیا به پر دا پوینټ باندې کلیک وکړو، دا به مې څه سایز کړو. د مې سایز کې په کنټرول ډي سره به د دې بله کاپي وباسو. کنټرول ډي چې مو وایي بیا به راسو د دې سایز کلر به ور چینج کړو. دا کلر به څه سولټ کلر کړو. اوس به راسو څه ویری سایز کړو. او دلته به اپلای کړو. چې اپلای مې کړه اوس به راشو دغه لاندې کوم دغه چې دی زموږ ستاسې شپ پر دې باندې به کلیک وکړو اور فیل شپ ته به راسو. ټرانسپرنسي څور دغه کوو او دې ته کلر هم ورکوو. په ګریډینټ باندې به کلیک وکړئ اور مور ګریډینټ ته به راسئ. پر مور ګریډینټ چې کوم وخت کلیک وکړئ بیا به راسئ د خیر سره ګریډینټ فایل. صحیح شو. ګریډینټ فیل ته به کلیک وکړئ، دا کلران به خلاص شي. ګوره دا بوکس خلاص ولو، دا پریزنټ ګریډینټس دې ته به کلر ورکړو، څه بلیک کلر به ورکړو. دا بلیک کلر به داسې لوړ ویسو. ګوره وایټ کلر به یې څه داسې راکښته کړو اور دا ته به داسې کلر ورکړو. کلر چې مو ورکړئ کلر به یې څه ورتېز کړو. کلر چې مو ورتېز کړئ ګوره داسې به کړو. صحیح شو. اوس راځو د خیره سره دا وایټ کلر به یې څه کم کړو. اوس راځو د خیره سره
سره به څه داسې دا به آپ کو اور نو آउटलाइन को دا शिप आउटलाइन ने और ख़त्म को सेरी دا शिप आउटलाइन बा और ख़त्म को دا शिप आउटलाइन नो आउटलाइन को सेरी सही सो वस राजो د خیر سره دلته با یو خط ولیکو را بسو ورډ آرټ تا ورډ آرټ کې با ډیزاین باندې وکلیک وکړو یو ډیزاین به مو سلیکټ کو دا ډیزاین به سلیکټ دلته به ولیکو نیو ایج دلته به ولیکو نیو ایج نیو ایج مې ولیکي دې ته به کلر ورکو کلر به ورکو دې ته بلیک outside will go white نبی سرخشت کو مسافلای سو رابسو د خیر سره انزرت ته براسو یو بل شپ په کنټرول ډی سره به دجې یو کاپی وباسو کنټرول ډی سره به دجې یو کاپی وباسو کاپی به راو دلته لاندې به کښېږدو او سلیکشن به واخو هم ته براسو ډیزاین به سور کم کو د بولډ نشان به جن ایسته کو دلته به ولیکو کمپیوټر ټیکنالوژي کمپیوټر ټیکنالوژي دا خط به لږ کوچنی کو او څه به داسې دلته کښېږدو بیا به راسو د خیر سره په کنټرول ډي سره به د دې یوه کاپي وباسو دلته به یې راوو کنټرول ای به وو دلته به ولیکو ریف نمبر دلته مو ولیکئ ریف نمبر کنټرول ای سره د دې خط ډیزاین به ور چینج کو ब्लैक बेको फॉर्मेट तबरासो कलर डिज़ाइन वो चेंज को कलर डिज़ाइन वो चेंज की खैर सरा ये साइज कम दासी और आउटलाइन में भी सब रक्षत को ना داسې اوس به دلته شپ ته راسو یو شپ انزرټ کو شپ چې مې انزرټ کړي شپ راواخلو دلته به یې کښېږدو پر آوټلاین باندې به کلیک وکړي اور نو پیل او د هغه رقم نو آوټلاین fill by white की white और no outline په شپ سره به دا هم سلیکټ کی الاینمنټ ته براسو پر میډل به کوو چې برابر شي په کنټرول سره به د دې یو کاپی راواخلو دلته به کښېږدو دا به سلیکټ کو دلته به ولیکو
ډیټ ډیټ نو د خیر سره بیا براسو سلیکټ به کو په کنټرول سره به د دې یو کاپي واخو دلته به یې راوښي پرېږدو دلته به ولیکو نیم دلته به نیم ولیکو او د خیر سره به دا د نیم لیکه به یې څه ورغټو دا به څه سایز ورغټو دا د نیم د لیکې ده او دغه رقم راځو اوس موږ تاسو د خیر سره ټیبل انسرټ کوو ګوره چې کوم وخت موږ تاسو د انټر بټن و دغه د نښان وینئ دا ګرد ټیبل لاندې راشي ګوره نو موږ تاسو څنګه کولی شو چې دغه نښان راښکته کړو په اینډ بټن سره چې اینډ بټن مې وواله بیا انټر ووه دی به خپله لاندې راشاوه شي دلته به موږ تاسو انزرټ ته راسو په انزرټ کې به ټیبل ته 5 by 5 ټیبل به انزرټ کو اور دغه رقم دلته به ولیکو سیریل نمبر دلته به ولیکو سیریل نمبر اور ټیب بټن به وو آیټم نیم اور دغه رقم کوانټیټي به ولیکو کوانټیټي اور دغه رقم به ولیکو یونټ پرایس او ټوټل ولیکو ټوټل اوس راځو د خیر سره ټیبل پر دا ځای باندې به کلیک وکړو یار به دغه کوانټیټي ته داسې کم تعداد دغه ورکړو ګوره اور دغه رقم ټوټل به یې څه زیات دغه ورکړو دا سیریل نمبر به کم کړو وینې داسې به څه به ډیزاین کې جوړ کړو دا به یار څه ډیزاین برابر کړو ډیزاین چې موږ برابر کړي بیا به پر دا ځای کلیک وکړې انټر به انټر دې وکړي ګوره دا زموږ ستاسو یو ټیبل ډیزاین مې کړي اوس د خیر سره راځو دلته به ولیکو ټوټل او دغه رقم لاندې به ولیکو advance دغه رقم لاندې به ولیکو بیلنس او سلیکشن به کو د ټیبل سلیکشن به واخو را بسو لیاوټ ته په لیاوټ کې به دا توري میډل کو دا توري به څه په وکړو میډل به کو بیا به راسو د خیره سره دلته به کلیک وکړو را بسو انزرټ یو ټیبل ته به یو ټیبل به انزرټ کو دلته به ولیکو کاستمر ساین دغه رقم په ټیبل باندې کلیک وکړئ را بسې ډیزاین ته ډیزاین کې به نو بارډر کړي اور انسایډ به یو لیک ورکړو هم ته به راسو خط به
لیاوټ ته به راسو دا خط به یې په میډل کې کوو او د دې یو کاپي به وباسو سلیکټ مې کړي په کنټرول سره به کاپي وباسو او دلته به یې کښېږدو کنټرول سره به یې ونیسو راوا به خو دلته به یې کښېږدو چې دلته مو کښېښوله دلته به ولیکو منیجر ساین دلته به ورته ولیکو منیجر ساین دلته منیجر ساین به ولیکو دلته به راسو لاندې به راسو وبه لیکو thank you for your business thank you for your business دا به میډل ته راو اوس به د خیر سره راسو و دغه ته به راسو ټیبل ګوره موږ ستاسو ټیبل خو دا دی جوړ سو و زه غواړم چې دا باډر دغه فالتو لیکي ایسته کړم نه کنټرول یې به وو ډیزاین ته به راسو په ډیزاین کې به نو باډرز ته راسو اور دغه رقم به بیا سلیکشن به واخلو د دې ایریا دې ته به باډر ورکو اور دغه رقم ټوټل به باډر کو صحیح شو ټوټل باندې به آل باډر وو اوس راځو د خیر سره زموږ ستاسو ټیبل جوړ سولو د خیر سره اوس په کنټرول پی بټن وو چې څنګه پرنټ کیږي ګوره موږ ستاسو ټیبل به دا رقم په ډیزاین کې پرنټ کیږي داسې په ډیزاین کې ګوره موږ ستاسو ټیبل پرنټ کیږي اوس دا بیکګراوند ولې نه راوړي بیکګراوند به په دې وجه نه راوړي په دا آپشن کې د پرنټ بیکګراوند کړل ایمیج باندې موږ کلیک نه دی کړی دا چې کوم وخت کلیک پر وکړې ګوره چې بیا ته د کنټرول پی بټن پر ووایه دی به بیکګراوند هم درته راوړي ګوره دا رقم داسې په ډیزاین کې اوس موږ ستاسو یو ټیبل جوړ سولو نو ګرانو ملګرو نن مې دا دی د یو بیل پر برابر باندې یو ویډیو درته جوړه کړله خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښ وړ ګرځېدلې وي نو که تاسو زما په چینل باندې نوي یاست زما چینل د سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ مهرباني